عزیزان نو موږ به د جهان په وروري کې د سړیتوب ګزاره کوو د هر چا سره د سړیتوب ګزاره دا ده عزیزانو چې قرآن کریم وایي وایشتمو مؤمن هغه دی چې کوم شی ځان نه خوښوي چې بل دی خوښوي چې کوم شی پر ځان پیرزوي د ځان پر ښځه یې پیرزوي د ځان پر بچانو یې پیرزوي د بل انسان دپاره هم هغه باید خوښ کړي دا ښه مؤمن دی وروڼو موږ ډېر زورور قام یو په دنیا کې ډېر قومونه دي الله پاک وایي وایي دا زما د قدرت زما د ربوبیت نښه ده چې د آدم علیه السلام او هوا انا بچي وژبه نه وایي دا ګډ ورونې موږ عزیزانو په لوی سر کې په لوی سر کې عزیزانو موږ ګډ انسانان سره وروڼو بابا آدم علیه السلام د ګډ انسانانو لیکلی زموږ دا ایمان دی دا ګډ جهان وایي بابا آدم علیه السلام د ګډ انسانانو نیکه دی هوا انا یې مور ده موږ ګډ په انسانیت کې سره وروڼه یو موږ په انسانیت کې سره وروڼه یو عزیزانو انسانیت دا دی چې په کوم شي ته خوار به دی پر تا مذهب ګران دی خامخا به در باندې ګران وي پر تا به مور ګران وي خامخا به ګران وي پر تا به خپل پچکی ګران وي خامخا به در باندې ګران وي دغه رنګه به ته د بل چا د مذهب هم خیال ساتي دی هم د غونو په مذهب بد وړي لکه زه و ته چې وو دی هم د مور د غونو بد وړي لکه زه و ته چې وو دی هم په ژونه د غونو بد وړي لکه زه و ته چې وو موږ به د انسان سره رویه پر دې بنیاد سره چې عزیزه خدای دې راول ته انسان یې زم انسان یې تا ته خدای خپل مرګ درکړی دی تا ته خدای خپله زندګي درکړې ده ما ته یې خپله راکړې نو زموږ یوه رشته د انسانانو سره راځي موږ به د انسانانو سره سړیتوب کوو محمد پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې موږ نبي دي موږ یې منو او دا د کوم ښه خبره ده هغه کله هم یهودو به میلمه کړي دی انکار نه ورته کاوه بل چا به میلمه کړي چې دی زیر کړی وو کافرانو د تر وروڼه ډوډۍ باندې مې میلمه کړي د انکار نه کاوه پرون ماته یو عالم دین ویل ملا او د کوم ځای وو هغه راته ویلې چې د هر انسان په سپرده روا ده خوړه د هر انسان یې وویل مسلمان یې نه وویل د هر انسان په سپرده او بل انسان ته روا ده خالي دای چې داسې یو بلای به وي چې دا چې حرام بوي نن موږ ته خلک داسې دغه راکوي انسانانو سره موږ کلکه په ملاش نه ورکو روبر نه کړو دا عزیزه که زه وکړم خلک دا نه وایي چې دا محمود دې د پلانې کړي دي وایي دې سړي پوښتنه وکړي دا څوک دي وایي دا پښتون پښتون څنګه دې وایي پلانې خالي وایي څنګه سړی ما لاس ورکول د لاس نه کوي ما روغانو سره کوم دغه ما څه شاو وګرځېدی عزیزان نو موږ پښتانه په دې کې ډېر زورو خلک اوسېدلې دي په جهان کې عزیزانو دویمه خبر دا راځي بیا ان قومونو الله پاک پیدا کړي دي قوم چیش دی قوم چیش ته وایي قوم د نوې زمانې پوهان د انسانانو به یو داسې ډله ته وایي چې په یو ځم سره ژبېږي یو رنګه جامع اغوندي او د خپل استوګنې دپاره خپل پلرنی یو وطن لري دې ته قوم وایي داسې راځي دا ستا استاد بیش دلته د مسخیل بیش پر اخوا د مزار په لور سره دی دلته زموږ بیش د مري سره راځي یو ځای نیکه راځي چې تا دا یو سړی په مخه درځي چې ته ورسره وګړېږې ورسره وګایېږې دی ستا په خبره نه پوهېږي چې دی دې ته وګایېږي ته د نه په خبره نه پوهېږي دا د قومو تقسیم دی موږ یو کام یو موږ ته خدای خپل وطن راکړی دی لکه نواب صاحب چې وویل دا قومونه دا وطنونه موږ ته چا په خیرات کې نه دي راکړي پر دې باندې بلکل شو دغه مځکې وکینې که دلته وکینې که په مراني علاقه کې وکینې که په وزیرستان کې وکینې که په غزني کې وکینې هغه ماهرې مې درته وایي چې په دې خاوره کې د خاورو سره انساني اړیکې ګډ دي
پر دی هر آغا بندی زما و ستا پلار نکه ده دی پا دفاع کی ده دی پا ساتنه کی ده زن رو که مات کردی ده بل ده مات کردی ده سیاسانه به خلق نبونی که بس ده نمسکینی من نم سبا دوی ملتی رو کنه ده دوی جوری فساد جوری ژله او پشکی دا په پاکستان کې داسې اعلان شوی ده چې دا یو وحشي بلا دی دا مه پرېږده دا په کسته دا په کسته نن په پښتنه کې په پنجاب کې په سند کې په هر ځای کې ژله د پښتانه پشکی دای دی لکه میرن چې در باندې کوي دای دی لکه یو تابیا چې درسره دی موږ وروره داسې خلک نه یو دوی په دې خبر دي مړ دا پاکستان دښمن دی دا موږ چلول غواړي څنګه چلول هېڅ چا څه خیرات نه غواړو هېڅ چا څه نه زکات غواړو نه خیرات غواړو ستا مځکه ستا ده پنجابیه وروره سینه یې ستا مځکه ستا ده بانوسه ستا مځکه ستا ده پلانه یې ستا ده دلته زما چې ترالی نیولی تر بولانه بیا پر دې پښتانه وطن کې دا مځکه ماته خدای راکړې ده زه پر دې مشتیم د دې پر نعمتونو باندې لومړی حق زما د بچیان دی اوس خلک اوبه خړوي په یوه نعمه خو بد نامه بیا به اوس جهان مخلا کړې ده زورور خدای دی داسې ملکونه ستاسې ځانو که موږ اوس لکه نواب صاحب چې وویل عزیزانو اوس به له مهرباني کوم لاس ولو ورکوو دا وطن د غوریزي د وطن نعمتونه غوریزه یوازې نشي ساتلی د لومړي د وطن نعمتونه یوازې لومړی نشي ساتلی د مراني د وطن نعمتونه یوازې مراني نشي ساتلی موږ به په دې سره داسې تقریر موږ ته ورکوو عزیزانو موږ به د خدای سره وعده کوو موږ به د دغه سره وعده کوو که چا موسخیل زیراوه موږ به ګډ مسره درېږو که چا مراني زیراوه په پاکستان کې په هندوستان کې تر ایران پورې تر عربو پورې تر تای شکام څه معنا ده هغه مشر توبه تر پښتانه چې کلچر وایي دود دستور وایي د پښتانه تر دود دستور لوی دستور هیڅوک نه لري یوه دا عزیزانو مور پلار مې دا موږ کرامات نه دی دا سنډر نیکه نه دي کړي دا دورانی نه دي کړي دا غلجي نه دي کړي دا په زرګونو کلو زموږ پلارو نیکهګونو دا کام داسې جوړ کړی دی نن په دې ټول هندوستان کې په ټول ایران کې په ټولو عربو کې ته واحد کام یې که په ماراني کې ساسترخانه وار شو که په وزیر کې که په افریدي کې که په غزني کې که بل ځای ستا پر سترخان باندې شپانه غوبه سردار خان استاکار ډرایور چپراسي هر څوک خیر ستایست دا بل ځای نه شته بل ځای غریب سړی د کوبه دیوالونه هلته خلک ورته ولاړ وي چې نه وي پر دې خوا مرض غریب سړی پر سترخان نه کښېنېږي چا سره نه شي کښېنولی په تا کې دا خوی شته دا په هېچا کې نه شته په تا کې دا خوی شته دا په هېچا کې نه شته عزیزانو نور هم ډېر درانه خویونه دا کام لري نن مشکلات راغلي دي زموږ وطن ته دغه شوي دي موږ ته غلطي وشوه پښه راڅخه تاسو بچۍ مې ولاړې ودیان ته راورسېدو په دې حال کې موږ انشاءالله عزیزانو غړي ایستل نه دي پکار لاس مو ولې ورکوو پاکستان نن فیصله کړې موږ راغلي یو ګرځو به انشاءالله که ژوند و دا ژمی خو نهسته ژمی خو ګران دي هغه نیستۍ ګران دي هغه به قدر باندې ودروو ځان به چپوو د لاندې ډوډۍ سه ګرځو که خدای ګور په ګرده علاقه چې ناصر دا ځای کې خدای وبخښي وخت موږ راغلي وو ناصر سترګې چې خراب وو د سره موږ ډېر اشم خان اکا د خدای وبخښي اشم خان اکا اوزوم سعید د خدای وبخښي سعید کمال خان په دې علاقه راځو به انشاءالله ګرځو به ورونو خبره دا ده
نن په پاکستان یو فیصله کړې. پاکستان فیصله کړې ده وایي رښتیا به نه وایي. پر ډېر لوی پاڼ مشرانو پاڼ موږ ولاړ یو. موږ ته به عقل راشریکوئ ته موږ سره ملګري کېږي. د پاکستان د حکمرانانو فیصله دا ده چې تاسو به رښتیا نه وایاست. د خدای فیصله دا ده چې تاسو به دروغ نه وایاست. اوس نو موږ څه کوو؟ قرآن کریم وایي چې لعنة الله على الكاذبين. او د نن زمانې حکمرانان دا وایي چې دا خبرې نه دي. د وردیسو کومه خلکو په دې باد وړل چې هغه دا وردۍ معنا دا د سرکار سره دا د پولیس وردۍ ده، دا د لویز وردۍ ده، دا د پلانا وردۍ ده، دا د کرنیل وردۍ ده. اوس چې ته په وردۍ کې کرنل صاحب د چمن د یو ګریزۍ والا سره په ګریزۍ شریک یې د وردۍ ګیم کور خراب کړي د پاکستان د ادب خراب ګډ یې کوي بلا ولي اوس وردۍ والا راګرځېدلي دي چې زه په زور کلي کوم. عمران خان دا اوس جنگ روان دی، ډېر بد جنگ روان دی. ما موږ خاص ورته وکړي جلا جلا ولیکل چې اوس سړی و خدای ته وګورئ. عمران خان اوس ګټلی دی، مړی یې نه دي کړي، سړی یې نه دي وژلي، تاوانونه یې نه دي کړي، خو ضمانت یې ایله کړې که وغورځېدی نو ماته که خوم سي ګټم نو به لا به خلاص وي، که نه وغورځېدی کور دی پیشې به راځي. دا ډېر بد کار دی. اوس داسې کیسې معلومیږي، داسې حالات معلومیږي د تاریخ انصاف د پارټۍ داسې یو فکر دی چې عمران خان یا وژني یا څه به کوي یا ګرانې کوي. دا بوټو په جین کې وو، دا جنرالان زموږ برو ما ګواهان یو دوه ژوندي دي. موږ دا ورته وویل چې اوس سړی دا بوټو خوره کوي په جیل کې دی، ته هم جنبېرېږې، سیاسیان هم جنبېرېږي، خو خلاف چې ولې نه کوي ژوندی بوټو د ژوندي بوټو مقابله کېدای شي. که مې بوټو مړ کړي دا ډاکټر جمیل راسره و، بشیر خان سردار ترین دا و او نور ملګري مړه دي. سړی به لا مړ وي، سړی دا بوټو که مې مړ کړي د دې سره اخر پیر جوړ سره په کلندر بیا به په دستونو کې ولاړ. نن هغه شم د عمران خان سره دی. عمران خان الیکشن ګټلی دی، حکمراني یې وکړه، ډېر یې نوم سره کمزوری شو، خو بېرته زما عزیزان په حکومت ورګډ شو، مولوي صاحب و شهباز. موږ خواستې ورته وکړې چې وسړی څلور میاشتې بعد انتخابات وکړي. عمران خان کمزوری شوی و، شل غوټۍ نه اخیستل. دوی په حکومت نه راوتل. نن د پاکستان د غریبو خلکو دا خیال دی چې و دغه ظلم ته یو سړی ولاړ دی، هغه عمران خان دی چې څومره یې په جین کې ساتي. دا سړی اسمان ته رسېږي. اوس کیس روان دی پرون نه بله ورځ په اسلام آباد کې، وهلې ټکولې دي، په سوو خلک یې نیولي دي، په زړو یې نیولي دي. خبره پر ډېر درانه ځای ده. موږ خاص کوو، موږ خلاص کوو دې حکمرانانو ته پوځیانو چې وروره مهرباني وکړئ، زور مه کوئ، زور مه کوئ. عمران خان په زمانه کې لا کړئ، بیا سره کښېنئ پوځیان سیاسیان ګډ سره کښېنئ. مولانا صاحب دې په کښې، مولانا مانا فضلالرحمن صاحب دي، مسلم لیگ دي، پیپل پارټۍ دي، نورې پارټیانې دي، ګډ سره کښېنئ پوځیان په کښې چې راسي عزیزانو تیر هیر دا پاکستان وچلو. د پاکستان د چلېدو لار دا ده که څوک خوا به دی که نه به دی، چې تر څو فوج دا توبه نه یې کښلې چې زه په سیاست کار نه لرم، ولکه یا پاکستان وساتي یا دا وساتي یا نه. بس دا کار نه دی، بس دا کار نه دی که سیاست کوي ورته وکړ، ورته وکړ نو بس پارټۍ جوړه که پوجي پارټۍ یا پلانا پارټۍ. مرد آباد زند آباد وکړې بیا ته وګورې څنګه کېږي. پوځیان ته زه خلاص کوم دې دپاره نه، د دې دپاره چې د دوی غلطۍ د عمل په جنګ ته بیایي. دغه د اسلام آباد خبرې که پوځیانو سوچ نه وکړي، که شهباز شریف سوچ نه وکړي، که پاچایانو سوچ نه وکړي، دا جنګ کلي په کلي شروع کېږي. بیا د هېچا په وس نه ده.
پاکستان د کمزوری پر دغه ولاړ دی چې هیڅ نشي برداشت کولای. یا به حق اریان یو پاکستان به نشو راټولولی، پاکستان به نشو راپورته کولی په زور په چکانو په حلالولو کشنی کشنی بچیان ماشومان او کوان چې پس پاکي دغه تاریخ انسان خواهم زنانو دا خبرې کړي دي چې زما سره په جیل کې دا اوسو ما سره دا اوسو بل خاطر خدای مې خرک نه کا ماشومان او کوان چې ته څه به کوې سپین ژیرې خلک ژونو خاوندان کالج کار ویزه ته کولی دا لارې نه دي عزیزانو موږ دا خبره کوو به یوه خبره ور عزیزانو امریکې ته موږ خلاص کړو امریکې ته موږ خلاص کړو امریکې مقابله څوک نشي کولی چې مجبور شي خلک خپل مشي وګرهواله کړي امریکې ته موږ خلاص کړو چې ستا په طاقت ستا په زور اسرائیل مدې ته ولاړ دی چې څوک نه پرېږدي ستا د مهري جازو په زور ستا د ټکنالوژي په زور ستا د مخنوي په زور ته نه هو دا ته ولاړ دی نه لبنان پرېږدي نه ایران پرېږدي نه شام پرېږدي نه عراق پرېږدي د دې څه خو د دې وطن اور واخلي ایران میلیون سایه په څنګ سهار پر ایران خدای مه کړه اسرائیل حمله کوي لندې افغانستان سره رسېږي لندې پاکستان سره رسېږي د دې څه به دا وطن ډک شي موږ خلاص کړو حکمرانانو ته د پاکستان حکمرانانو ته د افغانستان حکمرانانو ته د ایران حکمرانانو ته حتی هندوستان چین ته چې اوس وایه و خدای ته وګوري دا د نوې زمانې دا د دوږه شوو شنو جنګ دې میدانونه مه راولئ تاسې ونه په افغانستان کې یوې چمبم نشو استعمال څه څنګه اوسو اوس بیا د خلکو داسې هیلې دي توپک یې زورور دي دغه یې زورور دي بیا دی معلومېږي لکه زموږ وطن له دې سیمې چې لوی جنګ راغی دا زموږ په اوس پرده چې جنګ ګډوو کې نه ګډوو موږ خلاص کړو د پاکستان حکمرانانو ته شاباس ته اوبرته اوبرته چې وسړی وایي ناور دې پر دغه حمله وکړه پر لبنان باندې د لبنان ډېر مشر سړی ډېر پر خلکو ګران سړی په دولسم پوړ کې اوبړ کوي امریکې هم غږ وکړي د دې په مرګ ویم دنیا باید امن بغس ته د خلکو مشران وژنې په دا د ترسیې وژنې بیا دا وایه چې دا د دغه ګټه ده په دې کې پاکستان چین دا کار کولی شي چین د پاکستان دوست دی پاکستان یې جوړ کړی دي د پاکستان سره کومکونه کړي دي چین دا کار کولی شي چین دی هندوستان دی پاکستان دی ایران دی چې نور هیڅ نه سره کې بدیلي نه سره کوي دا پردي جنګونه دلته نه راوړي دا جنګونه ناروان دي عزیزانو زموږ د ناپوهۍ ناروان دي دا اسلام آباد کې که کیسه روانه شوې ده تاریخ انسان دی خلکو سره ما رابطه ته وایي ته راسم هلته موږ سره سور جنګ دی چې دا سره په کومه لار درسم موږ به د دې څنډو سره هغه درواغ گزاره وکړو خبر دا ده عزیزانو نن د اوم اکتوبر د شهیدانو ورځ ده لکه څنګه چې تاسو ملګرو وویل موږ پښتونخوا ملیون پارټۍ موږ ورته نه دي کړي موږ خالي دا خبره کړې نور پاکستان ته و دلته ته چې دلته به هر سړی به خپل کار کوي پښتانه خوشحال خټک وایي هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لري کنه په دنیا کې د امریکې ډېر زورور پوځ دی د برتانیې ډېر زورور پوځ دی د هندوستان ډېر زورور پوځ دی د نورو جمهوري ملکونو ډېر زورور پوځونه دي خو د خلکو پوځونه په سیاست کار نه لري خپل غږ کوي سیاست د ولس کار دی ولس ووټ کوي د ولس اسمبلۍ پیسلې کوي دنیا پر مخ روانه ده نن لکه دا د نورو شپشپش کړي دي لکه دا د عین جوړ شوی دی آئین لکه د کلي یو چار چلی چې ورونه د مولي صاحب ډوډۍ به څوک راوړي د مانجت لرګي به څوک راوړي مېلنه به چیرې هندوستان دی پاکستان دی ایران دی چې نور هیڅ نه سره کې بدیلې نه سره کوي دا پردي جنګونه دلته نه راوړي دا جنګونه ناروان دي عزیزانو
نور ده مفروغي لروان ده اسلام آباد كي كاكسة روانا سوية ده ده كيسا بي خوزر ما يدر اكتا ده ويتن آسم هل زمور سر سر جنگ ريشي يدرس بركم لار درسم مر بده دي اتسن رسو ده هدر واقع بزارو خبر ده لازانو نن ده وما كتبان ده شهدانو راسنا لکه څنګه چې تاسو مرګور وویل موږ پښتونخوا ملایم پارټۍ موږ ورته نه دي کړي موږ خالي ده خبره کړې نور پاکستان ته د قطر چې دلته به هر سړی به خپل کار کوي پښتانه خوشحال خټک وایي هر سړی پیدا وي خپل خپل کار لري کنه په دنیا کې د امریکې ډېر زورور پوځ دی د برطانیې ډېر زورور پوځ دی د هندوستان ډېر زورور پوځ دی د نورو جمهوري ملکونو ډېر زورور پوځونه دي خود خلق پوجونه په سیاست کار نه لري خود واقعي سیاست د ولس کار دی ولس ووټ کوي د ولس اسمبلی کې څه لري کوي دنیا پر مخ روانه نن اکه دا نه نور شي کوش پېښ کړی دی دا جای دی عین جوړ شوی دی عین دغه د کلی چې چار سره چرول د مو ویسه په لري کوڅو کراوړي د ماجت لرګي کوڅو کراوړي مې نام چیری پردې مېونه قانون څنګه دی واده به څنګه شادي به څنګه کله چې یو قانون درته ته دوه لا عین وای د پاکستان عین جوړ شوی دی دوی په دګانی دا عین چې په ډېر مشکل جوړ شوی دی د پوځیانو د مرزي مطابق په غلط اړوي پر دې کې سم جرجان او وکیلان تقسیم دي یو هغه جاج او وکیل دي چې د سرکار په خوله په عین کې هغه تبدیلي راولي چې د انسانانو پر حقوق پابندي لګوي یو هغه جاج وکیل دي چې هغه وړیا په عین به څوک کار نه لري پښتونخوا ملایم پارټۍ د هغو ججانو سره ولاړه ده چې هغه د عین دفاع کوي او تر هر حده ورسره ولاړه تر هر حده که چا په عین ګوتې وهلې د پښتونخوا ملایم پارټۍ کارکنان به مخ په صفه کړي دا د اووم اکتوبر شهیدان هم ځکه وشو سند کې د امادي په دغه کې سندیانو ته د ضیاءالحق په اوجو ګولۍ ونیوې بې حسابه په درزونو نه په سوو یې مړه کړه محمد شاه مروټي ډېر مشر سړی دا ښایسته سپینه ژېړې وه سپین پټکی و د سکر ډېر لوی پیر واورو سړی و راغی د حافظ حسینامه په مدرسه کې ما ورسره ولیدل عمرته زه د زوی پر ځای وم عمرته ورسره خدا کېدی داسې لاس ونیو ورسائی خدا کے لیے ضیاءالحق اسلام کے نام پہ ہمیں مار رہا ہے اور ہمیں اور ہندوستان کا ایجنٹ ثابت کر رہا ہے خدا کے لیے ہمارا ساتھ سڑائی مردہ وہ دائن پر دفاع کی جو اپنے سالان و خلق ظلم نے کی پردی کی مجھ سے روس راویز نہیں پر ارا چپو نہ اسو سلو شاغل مرگیل شہیدان سو زبیت مرگور پخلت پنځنیم کال او پشپش کال بلاوی سوم ا یو شاید ما سره وکړه کول یو ده ځاولک د جنت دوه خو نو مستو کوم ګرانه ده ګرانه ده خدای ګره سپاده دي سی د کار دی په ما په یې کې نه ما په د ما سره دا شو وکړه چې بلاوی سوم وکړه کار ما لګای ما بیا وادو ما وادو کې اوس یې بدرې بچان کې ما وادو نه کوم په دغه وبلا دا یو شاید ما سره وکړه ما وادا وکړی به نه درې دوه درې زمونږ دې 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 کلاس او زم سلام یم د ښکر را پسې په دې ځاونو دې نه لا غلیو دې نه لا غلیو د مشر نو په دې ځاونو وادا کوي د مشر نو ملګری کېږي د مشر نو ماکر شریکو د پاکستان عدالتونه د پاکستان د مشر لګای هی پورتو پر پورت انا په دې کې زمرد خرغو په حساب او پیسې ځای کیږي په کوراو روپۍ ځای کیږي بدنیتۍ یې ډېریږي بدۍ یې ډېریږي موږ دا پیسې نه کړې موږ دا پیسې نه کړې ده پیسې موږ نه ده کړې دا په بندم کې جرګه وشوه هغه په جرګه کې د پښتانه هر توکی د پښتانه هر پارټۍ د پښتانه هر مشران ټول ناست پاره کې دا فیصله وشوه چې د دغه جرګې په بنیاد به موږ د پښتانه ټول په ټول وطن ګرځو
Ама поштарна, не ги има пошто фарми не има фарми. Да, да касија да хроса ни оње, да се пшин да пули. Да, да ќе го ова тан усе на лиди. Да, да ги руша, а вору пошто не ова тан усе на лиди. А си сам умеш да приседа календа, партиите му мајилиди, партии ма на намарани партиите, да ке да се кура партиите, да му се хем партиите, да да намарани партиите, че а си сам умеш да хпал ова тан, پچرگاه پود و مشرانو نمونه را مرد اغیسا یفشن جورو بلوار مرسی برو کورت نزو های کورت در نزو دششن جک من زن نشرو دلیل خبر وطن در روب خلق در مرانی خلق در مسخیب خلق پشتانو مشران دستی چاپون جدا لکه خلق چی ججان رساتی دوی مزمور ججانی نواب صابه مرسی برگلی نواب صاحبی مشر مولی، نوالی مولی، مخکاش مولی، نواب صاحب ورسرائی، در از مش سپنجری. در از مش کاکان سپنجری، مرانی سپنجری، وزیر سپنجری، مسود سپنجری، افریدی سپنجری، ای چند در پشتانه سپنجری دی. در از مش در خلقو دواری گربان سنوالی ترمول بوری در بسلی بودوی را پی. او که مش بیا گزارا بکرا، روشت را خسن کوالی دا. Треба да бе тук да беше. Змах бъдата чрез даде, че на вам сад не укризи, да пъщане, че спрежирите на дагаки, дърко на хаджеджан, че ще хърт на хаурки, дой да го може да обхатвам. Куда не е къдър да обхатвам? Че дай до жоба рази, да им чак при селаки и пъпшинки, я на пшина рази, пър по сахилки да чак при селаки, я на мусахили рази, тој е узелистан ке дечав при селак и азизавно ја бъдем ја джаджану, да во кенару, да писо хласу, ја бъдем сахар маршам да бъдей хласу. Пъста му бъде сад халек ди. Саркал вънеси бъде кръи, сода скаде джил тирки, пъста не бъде хлас не були. Чера си так по голе ули, възма в роли ули. А в жедре пъста не саракшили, Кака се паруни уважали, че два е парока, че два е рога восва, да ми е пахай. Но преди е бани мали, да бе нуди тенге паруваки да писали кули. Че кохлака он, преди е ватан кипа, да си... Трук това е ли? Комете е уртова е, като да уртова е, да бе журову, че по ватан ки да гаса руку, да ватан да дикали си. Бълда е да си... Не вчерпа журову. Че погаде да хвърли ватан, няма ту на хондико. Мър да га това и урора. Та ось покачик парун, цакам лусу. Целор касанакам лусу. Целор касанакам лусу, приеде хълку корону журкалиу, да га за екили вала уртовилиу, че урора вишели къде дзека бадарку, да ам дзека стейна. Мъштурфа ми нам пачей, да нема ни че да га да саркат. Пъщурхан ми не имам, че пачи вай, къда им взека да баци и вода, да гад да баци иди. Къда им взека да мусахи да им пше вода, да гарам да даде. Къда им взека да марани вода, да гарам да даде. Къде е бахам саркширу? Бажна си бакаву. А от дем тъчи да даш, ми чуна киш по квачаки дух паштана им взека даде. Квача да каси паштана, да пазаи паштана, да ясензи пръщана, а от Бурхан Дурана и да Амадша Баба да са насяни. Да тия хълго мзики ли, рагу на хълм да дойди, мзики да дойди. Ус хава да агели ли? Аз е дот мазър и кърм мзики хълго адашка ли. Ниш ксеначър кадар, а ксеначър бранай. Йо на бъда да, това да бъда това е. Зиратуар да. Езаш цър менежмент на ангрезите ги лапсли. Да кудрати Барану нишкам таван руки, да мусуму на бадаржу, рана и овле, и лаке и овле, да дие да пара, дуния по арабаву рукой уркали да се зава. Дуния по арабаву рукой уркали да, дуи ешите, да ось възнене адачи да. Вради не дурак, мадан дуражен, кейни чара не дуражен, дачи да вакилни, Вълдага възнене адачи да е по шпаш араба рукой вас. Шпаш араба рупи за кого ма възе елак. Ми с чата е върхи. Шпаш араба рупи халек да вай,
چې دا یې د دغه بارانونو د تاوان کوم پیسي چې دی ډیزاستر مینجمنټ د دې سه یې ورکړې دا چې دی وزیر اعلی شو پر کوټه ښایسته کوم شپږ عربو روپۍ په کوټه ښایسته پر ښایسته څه کوټه وزنه یې دغه کړ کښلاغ چې په سوې سرانان بازار دا کیسې په خپل فامیلیان باندې نه پرې نه د ډیزاستر مینجمنټ دې سه ویل دي نو وزیر اعلی ته دا نه غوښتل کیږي چې زموږ پیسې به خلک دغه کوي د هغې دپاره عزیزانو زموږ د خلکو زموږ د ولس اتفاق وکړه عزیزان اور شپاره کوو که مې موږ د اور دپاره کوو خدای مې دپاره اور شماره کوئ پرهی راسې چې موږ پښتانه یو جرګه جوړه کړو چې دا خپل منځي اختلافات دا خپل رغونه دا خپل دغه دا چې راغلي دي دې علاقه کې پردي خلک دي پردي